لا لا آسيا بشير إلى داس أفريقيا بشير داس انت وأفغانستان ايه ثلاثة، دي بتقدر كده أفغانستان افغانان خلاص ثلاثة. لا افغانان افغانان نور بيا اول شلو منغا نور لا هغه يا نور شباب هغه في مرور بچي ورد من منغا وغم منافقو، سره غريب دي بچي په وای غوتو، لك په خلکو ډوډۍ نشتي، د خولې نوړۍ نشتي، په کمپونه کې ناشتي، په راځه پلنګ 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 خلک د ولګي نمړو شو. خدای دې غار کزما په ملک کې اوس درې لکه نور راغلي. ته مسلمانې، ته حق خبره دغه ولې نه خبره کوې؟ ده پرون صحیح ما خبره ولې نه کوې؟ تکرار کړله ګوره وروره کته چیرته دومره غیرتی هغه جنا جنکانې چې په دوبۍ کې دانسونه کوي داسې داسې پورته واریږي دا سټلایټونه بند کا ګوره بله بله خبره وایي سکس فلمونه جوړوي په سړک باندې بله خبره صبر وکړه افغان خبره مته ته هغه ته پیسې راټولې کړه صبر وکړه وروره ادبي غږیږه چې خبرې مخته لاړ شي کنه لري کوم لري کوم دی ته په خپل غلطه خبره کې په امریکا کې فربند ګرځي دا دا بیرغ لک سم راوخه یا ته دا بیرغ لک سم راوخه چې ګاډی نه خلک ته د وسانو د سر پاکستان بیرغ خیم زدل بیرغ خود نه شي بچي دل تر اثر دلیل سره وایم کنزلی مو کوم دا غیرت لري کنزلی مو کوم ملګرو پاکستانیانو افغانانو بیا ملامت ته کنزلی نه کوم خبره وکړه دا پښتانه دا ویډیو ګوري 250 سلوي کسان دي ستا هوا دوالم دي زما هوا دوالم دي تا دوبه یاد کړه مال ته امریکا یاد کړه تا صحیح خبر زه هر ځای کې چې ګناه ده هر ځای یادې به هر ځای به یادې ګډوبې او امریکا خود مدرسې نه ټول د خدای په ځای یادې چې ته کوم ځای یادې زه په پتا کې شولې راو باسم ته ما یادې په پتا یادوم ای وروره ای وروره تاسو زه تاسو نه یو پښتنه کوم ولی تاسو نه هر کال د حکومت نه زه د اساسي حکومت باندې چني وک کوم ته کنزلی نه کوم زه ورته ما ولی دین هر کال د سپوږمې ورکی سپوږمې ما شومانو ګراوی نه لیدلی چا زنګونه لیدلی چا کوم کوڅه کې لیدلی چا څو خپل برنده کې ناشتي څو خپل دروازه کې ناشتي څو خپل بام کې ناشتي وی ګوري د حکومت کې نه ویني آیا دا ولول نه دی کوم نه دی کله نه سره عوام پوهه شو سپوږمې پوهه شو تاسو کې 24 مو 20 ما سره د هندوانو جبه مو 24 ورو رزلته مزه تلیرش ما ته تاسو کې سلیرش کرول عوامو من تاسو کې چې راغلي خبره کې د سپوږمې تلیرش کرول اے چ دا کولا نه دا دا اے جو بھی دہشتگر بھی ہو اس کے پیچھے ورزی اب تو معلوم ہے بھائی دا علی شاہ مور غسو ٹی دی لیدل حق ولا پدی سڑو مند برابر ہو علی شاہ مور کم دے کہ خپل فلمونه رکی خپل فلمونه چیر رکی علی شاہ مور غسو ٹی و بھی ګورو اغه خپل فلمونه چیر رکی اغه علی شاہ مور دنیا شاہ خپل فلم چیر رکی کما خاور چا پاکستان پے دا پاکستان خاور چ دا ٹو چا دے نظام دے لاندی غلط خپل خپل سینما اخلاص کڑی 007 چیر ته خلاص کړی دا سینما 007 ته پوسټ ما نه مته وکړه ته ستاسو پوسټ کړه ګولاله اسری بیان کړه ډاکټر پوځي اسری بیان کړه ډاکټر پوځي مرتا دا شو چې افغانانو ته وي وي چې تاسو راشي وي ته معلومه وکړي ا ادبی غیرا ما درته ادبی خبره کړی زه تاسو ما خپل مبارزه کوم زینې کی ته ما ته جواب راکړو را ما ته یو وخت افغانستان کې وګیا چې دا غي غوندي د سی خپل د لاسونه د سی کې چې دا بدر کې ومنم یو وخت زه ته ټول افغانستان کې طاقت ته چې وخت زه تاسو لاس رانی کی چې قاری د سی د چل سره کوم باور لا هغه خزه په یګ چې دلته حکومت نشته چې ما مخه څوک نشي حکومت نشته حکومت ته نه قاری د توې تر کې هاي ته خود نو به خو چې کتنا لوګو پورته پورته کوي زمونږ خزم څوک جواب ندي او که زه سره صبر وکړم یو دقه صبر زر سره لګ نرم غږیږم خا بل پښتنه مو خدای نه بچی تیر غږیږي لالا هغه شی ورکړي چې سره لا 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 این مونږ لالا مونږ هندو ته لالا وایو ته هندو ته لالا وایو تا کوم ته پیرغ ته راځو پاکستان سره ما ته کلمه وایې ته مسلمانې خا کلمه دې تا وایې کلمه بو وایو سیدا خا بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله نشتا لا يقدر عبادات بغير الله تعالى انا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چه ده غره رسول له وز بدوما كلمه هم وي امس بت دوما وسو وز بدريما و منسب رواني در سوز من افغانانو او پښتنو غیرت معلوم شي من دتو زتا در سره نه ما د جمعه ته ما ته ویل نه شو ته تا ویل کلمه و او تقبل د موضوع راس مخته ده څه څه ته نه تا کلمه زدانګا زدانګا د جمعه خو نه د فیسبوک ته خا جمعه تا ویل چې کلمه و کنه جمعه شاباس دا سید ویل شاده لالا شاورورا درته وای چې درته وای چې ستاسو څو ملیونه نه پوس دی په ټول ملک څنګه نه پوس دی ستاسو نه پوس نه دی کنه پوس یاده تاسو پبلک پیپل پبلک انسانان یاده ولا کسونه انسانان دي سلیری ولا دانو خلق انسان ښه تاسو ته خپل دوکو لوبه کې ماجرین دي د ټولي دنیا د ټولي نړۍ آیا د انډیا ماجرین ستاسو ملک شته دي بېلکل په کراچۍ کې شته آیا ستاسو ملک کې د انډیا د پرمندر شته دی او کنه شته بېلکل زما ملک دې دا لالا پدې کې اندوانم دې پدې کې سکانم دې پدې کې آر آر مذهب دې او زه په آر مذهب نه فرقې مو خبرې ته وکه د فرقې مو فرقې مو فرقې مو کابل کې مندر شته خبره واره کابل کې مندر شته اے زما خبره واره اندو شته سوال دې ادبي سوال درنه کوم وروره ادبي په کابل کې مندر نشته په کابل کې د انسان قدر شته ګوره خبره د مندرم کړي دا بیا د انسانانو قدر سره کدی انسانانو قدر تم وای الته هم کم ده الته هم کم ده کنه په کابل کې د جمعات قدر شته د مدرسې قدر شته بل په مدرسې قدر شته اما امارات جان هغه اے امارات اسلامي ته توهین کوي مدرسې ته توهین شته دی ولا قدر پسی راشي کوم ځای کې به کوي منافق دی خدای هغه تلاندی فرانسې سماجګر شه وې زم فرانسې
کته بدری وای او کته خاص افغانستان ملي ځواکونه کومندو وای چې مونږ نور دین آباد اره ورځ په سبي ځول ته ماځ ګرځل تر ګوره ورونو کتون کو ته ویم لا اله الا الله محمد رسول الله ما جار مش منطقه جسمه زائد لا صافه سلور سوا ته هم یوټیوب ته هم ټیک ټاک ده او هم فیسبوک ده هم پیج ده مارته دلته قسم وکړو چې د افغانستان سره زما دښمنی نشتی زه د افغانستان سره شر نه غواړم د افغانستان مونږ نه دی ویل چې ستاسو کور کې دی او چوتنی وشي یا تمشي مونږ نه هم نه دی ویل امن غواړم مونږ نه هم نه دی ویل ورور اجازه شم قربان دي شم صبر وکړه او شپسند دې سوچ باندې کې دا نمبر 1 شو زه چې خلاف يم ستاسو غوند کې خلکو خلاف يم ته د امریکا سید زاده خبرې پرې ده دغه په ټکو د تکرار کې ضرور نه خبرې کوم دا راته وایي چې مثال دغه د هغه دغه ته په ملت چا یې ملت ته چا په ملت یوره ډیره کې بیا خسي ته چا په ملت الحمدلله مسلمان يم الحمدلله زه مسلمان يم الحمدلله او د مسلمان نه پس بیا سید ولی شاه يم چې نوم یې سید ولی شاه او د فیسبوک ته ته ملت چې زمانه علی مم سوال وکي زاغله جواب نه ورکوم په دیني موضوع کې ضروره په ملت د چای قربان دي شمرو تاسو ملت ته پیژنې په ملت د هر چایم سي تاسو نه يم زما یو مبارز انسان ضروره ته وایې زما مبارز ما خو خود ما د بیس کوټ جواب نه يم زه تاسو نه يم چالي مم زما ضروره ته ما سره نوري خبرې کي کوي د خیر خبرې نه کوي کوم مسلمانې نه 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 په مل خبره وکا په هواد خبره وکا ته اوس ماته کلمې راخې کلمې زمانه وي یاد مسلمان يم لا بشم د چانه بیا دي کوم اوه او ته په ما اوري زه تر سره نه اورم تاسو شي دار قران ته غانی غوښتي دا کار تاسو بالکل دا تاسو په حالت تم تر کړی دی همي تر کوي خیر پروانه کوي دا ګیله تاسو نه نشته وروره سید بي خسته افغانستان تر راشه کټاب زه بي کټاب غانی افغانستان تر راشه سید خبرو ملګرو لايف شير کی زه تاسو ته دي ته خبره بل کوم وروره دا راته وایا چې دا وسخه قبله مونږ ته دغلت کو په خالي چیرې قبله مونږ کوم خواګو بیت المقدس ته خا او د مکی تیګه چای کده ابراهيم عليه السلام ابراهيم عليه السلام د چا زو ابراهيم عليه السلام زبرت داویم په دینی موضوع ما سره خبرې کې زه دینی موضوع ته احترام لرم یو ځین ته پس پراشم چې کوم سوال غواړي زما سره د افغانستان په اړه کې خبرې وکړه صبر وکړه د پاکستان او د افغانستان په اړه خبرې وکړه خپل مچینګ وکړه ادبي غږی وګوره وګوره بیا زه مغه کې یری کې ولې نو زه خو ته غلط خبره نه کوم نړیواله د حضرت آدم علیه السلام نه او زما د خوګ نبی د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم پورې چې سونه پیغمبران راغلي انبیار راغلي په دې سره کې پراته زمو مسافر يم مسلمان يم الحمدلله پښتون يم او قاریزه ته ته دایم کړه چې ته اول خبرې نورې کولې ته اوس موضوع بل طرف ته موړه کړه او اوس دخلونه تختې کنه دلته تاسو فروس که اسنه چې بیرغ دې پټ کړل موږ ټول عمر خدای دې خبره کوي چې زه بیا راشم دین اسلام په خبرو کې تعالی راشم خو چې چې خبره ده منځ پښتون